په ملي خیانت د حکومت د تورنولو لپاره د ولسي جرګې هوډ. مطابق ماده 69 فقره دوم قانون اساسی افغانستان متهم به خیانت ملی میکنید. اگر واقعا ملت دوست دارین بیاین کیست که امضا میکنه زیرش. د پاوز سنبالولو لپاره د اوږدمهالو پلانونو په هکله د ملي دفاع وزارت ډاډ. او په فرانسه کې د چارلی ایبدو مجلې پر دفتر وسلوال برید. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن چهارشنبې د روان مریض کال د مرغومې ولسمه چې د 2015 میلادي کال د جنوري له 8 نیټې سره سمون خوري. د خبرونو تفصیل زه زمریالی عباسین یم. ولسي جرګې بیا هم د ملي یووالي حکومت ته خبرداری ورکړ چې د کابینې د نه معرفي کولو په صورت کې په هیواد کې د هر ډول ګډوډیو رامنځته کېدو مسؤلیت به د حکومت په غاړه وي. د ولسی جرګې غړي وایي د ملي یووالي حکومت د پاکستان د استخباراتي ادارې ISI د فشارونو له کبله د کابینې په معرفي کولو کې زړه نازړه شوی دی. د ولسی جرګې یو شمېر غړي بیا ولسمشر او اجرایي رئیس په ملي خیانت هم تورنوي. نور جزئیات یې د عبدالعزیز کریمي په رپورټ کې وګورئ. ولسی جرګه د چهارشنبې په ورځ په تمه وه چې حکومت به د نوي کابینې کاندید وزیران به د باور رایو لپاره ورته معرفي کړي. د ولسی جرګې غړي وایي چې ولسمشر او اجرایي رئیس د ولسی جرګې د غړو سره په وروستۍ کتنه کې ژمنه کړې وه چې د مرغومې په ولسمه چې د چهارشنبې ورځ کېږي د نوي کابینې کاندید وزیران به ولسی جرګې ته معرفي کوي چې دا مهلت هم پای ته ورسېد. ولسی جرګې یو ځلې بیا حکومت ته خبرداری ورکړ چې د هر ډول احتمالي ګډوډیو او ستونزو د پېښېدو مسؤلیت به د حکومتي چارواکو پر غاړه وي. هر گونه عواقبی که در پیوان به تاخیر معرفی کابینه دولت جمهوری اسلامی افغانستان در سطح افغانستان برای مردم افغانستان پیش میشه، مسئولیتش از ولسی جرگه حدی اقل نیست، بلکه متوجه هر دو عالی جناب است. و همین خاطر کابینه افغانستان معرفی نمیشه، منتظر همی است که لست از جانب پاکستان، از جانب ISI، از جانب فضل رحمان بیایه که چند نفر اینا در کابینه معرفی میکنن. شما باز چند روز بعد خواهد دیدن که باز آوازه تک تک پای کابینه خواهد بود. د ولسی جرګې یو شمېر غړي د ملي یووالي د حکومت د کار دوام د اساسي قانون خلاف بولي. دوی وایي چې د ملي یووالي حکومت په سلو ورځو کې ونه توانید چې کابینه معرفي کړي او خپل پروګرامونه عملي کړي. دوی وایي د ملي یووالي حکومت له قانون څخه سرغړونه کوي او په لوی لاس یې ولس ته په ګڼو ستونزو کې راګیر کړی دی. به هیچ عنوان ادامه کار رئیس جمهور فعلی مخالف ماده 160 قانون اساسی است که میگه رئیس جمهور بعد از 30 روز ادامه کار باید کار خود شروع کنه. ما 90 روز شده و شما میگیم که باشه. ما به عنوان حامیان قانون اساسی باید به هر عنوان امینجی سر میزا برزنین، امینجا باشین و فشار بیارین. مردم افغانستان مطلع هستن که نو ظرفیت توانایی و حل کار نیستن بر مردم افغانستان و این حکومت به وحشت ملی تبدیل شده. ما نمایندگان مردم در ولسی جرگه، آقای نامش هرچی میگذارین، غین میگذارین، اشرف غنی میگذارین، هرچی میگذارین، را مطابق ماده 69 فقره دوم قانون اساسی افغانستان متهم به خیانت ملی میکنیم. اگر واقعا ملت دوست دارین بیاین کیست که امضا میکنه زیرش، بعد فردان زنین. ولسی جرګې پریکړه وکړه چې د ملي یووالي د حکومت د کار د دوام او په رسمي توګه په ملي خیانت د تورنولو په هکله په راتلونکې اونۍ کې حقوقي بحث پیل کړي. په همدې حال کې چې ولسی جرګه او د افغانستان ولس د کابینې د نه معرفي کېدو له امله تر پزې راغلی دی، د ولسمشر ویاند وایي چې ولسمشر د کابینې جوړښت ته هیڅ بیړه نه لري. د ولسمشر ویاند نظیف الله سالارزی وایي د کابینې غړي به په نږدې راتلونکي کې معرفي شي. نوموړی دا نه مني چې د کابینې په جوړښت کې د ولسمشر د ټیم ترمنځ اختلافات موجود دي. دا په داسې حال کې ده چې په هیواد کې د نامنیو له پراخېدو خلک سخت په ویره کې دي او د کابینې د نه جوړېدو په درشل کې دغه اندېښنې ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې دي. د ملي وحدت د حکومت په 101 ورځه کې هم د ولسمشرۍ ماڼۍ ویان وایي چې کابینه به ډېر ژر اعلام شي. نظیف الله سالارزی وایي چې د کابینې کار وروستۍ مرحلې ته رسېدلی، خو تر اوسه هم کاندید وزیران د ولسمشر تر ازموینې لاندې دي. د ده په اند که څه هم ولسمشر غني د کابینې له پلوه د خلکو له اندېښنو څخه خبر دی، خو هغه په دې اړه بیړه نه لري.
کار کابینه بعد آخرین مراحلش رسیده و به زودترین فرصت انشاءالله کابینه جدید معرفی خواهد شد. رئیس جمهور عملا مصروف مصاحبه با نامزدان پست‌های وزارتخانه است. ایره هم ترجیح نمیتن که در عجله تصمیم بگیرن و چون کابینه جدید یکی از اساسات قوی حکومت وحدت ملی برای 5 سال آینده خواهد بود. د ولس مشر ویان یو ځل بیا د کابینې ځنډ د ولس مشر لخوا د شایسته سالاری او وړو کسانو د ګمارنو په اصل تاکید په ګوته کوي. د ولس مشر په باور د کابینې په جوړښت کې د ډیرو ستونزو سره مخ دی، خو د وزیرانو په ټاکلو کې د ده او ټیم تر منځ یې هیڅ نوی اختلافات شتون نه لري. هیچ اختلاف در این مورد وجود نداره. درست است که به خاطر تشکیل کابینه ما با مشکلات مواجه شده ایم، ولی هدف بازم برمیگرده به هدف کلی خود کابینه که او چی است. او ای است که یک کابینه باشه که برای فرد افغانستان جوابگو و پاسخگو باشه. یوشمیر سیاسی کارپوهان وایي چې نور افغانان د کابینې د نه معرفي کېدو څخه تر پوزې رسېدلي. دوی وایي چې د کابینې ځنډېدل به په راتلونکي کې د ورانکارو د فعالیتونو د زیاتېدو لامل شي. تأخیر بیشتر کابینه به نفع افغانستان نیست، سرمایه فرار میکنه و از اختلافات دشمنای افغانستان سود میبرن و برنامه ریزی میکنن برای ناامنسازی کشور ما. ولس مشر د لوري د مراسم وروسته په ډیر جدیت سره کار پیل کړ او په لویو اقدامونو یې لاس پورې کړ، لکه د شپې لخوا د زندانونو څخه لیدنه، د قرارګاهو او د روغتونونو څخه لیدنه د دې اقداماتو له جملې څخه وه. د لوري د مراسمو څخه 24 ساعته وروسته له امریکا او ناټو سره د امنیتي تړون لاسلیک، د کابل بانک د دوسیې سپړل، دا ټول هغه څه وه چې د افغانانو او نړۍ تر منځ یې نوې هیلې راټوکولې وې. خو ویل کېږي چې د ملي وحدت د حکومت د 110 ژمنو څخه یوازې 4 ژمنې د عمل په ډګر کې پلي شوي دي. بلور ته د امریکا د سنا غړی مایکل ګرام وایي افغانستان په 2015 میلادي کال کې له ګڼو ستونزو سره لاس او ګرېوان دی. د هغه په باور افغان پوځونه په 2014 میلادي کال کې په داسې حال کې په یوازې سر د جګړې پیټې وړي چې کابینه نه ده اعلان شوی او امنیتي ستونزې هم د زیاتېدو په حال کې دي. په یوه اونۍ کېږي چې افغان ځواکونه د خپل هیواد امنیتي چارې سنبالوي. د امریکا د سنا یو شمېر غړي وایي افغانستان به په روان میلادي کال کې له ګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان وي. دوی وایي امریکا باید له افغانستان سره خپل ملاتړ ته دوام ورکړي. افغانستان به له سختو ستونزو سره لاس او ګریوان وي او موږ په دې مخکې له مخکې پوهېدو. له پاکستان سره د سرحد د ستونزې هواری ډېر سخت دی، امنیت هم نشته. موږ په عراق کې سرتیري پرې نه ښودل، خو په کار نه ده چې د عراق تجربه تکرار شي. که د افغان پوځ ملاتړ ونه شي، لاسته راوړنې په اوبو لهو کېدلی شي. نوموړی وایي امریکا باید دا روښانه کړي چې په افغانستان کې څنګه له ستونزو سره مبارزه کوي. امریکا باید دا روښانه کړي چې په افغانستان کې له ستونزو سره څرنګه مبارزه کولی شي. دا کار وخت ته اړتیا لري. امریکایي قانون جوړونکي او ولسمشر باید د سیمې وضعیت ته پام وکړي. پاکستان تل د یوې ستونزې په توګه مطرح دی، ځکه یو اټومي ځواک دی. امریکایي سناتوران په داسې حال کې دا څرګندونې کوي چې د هرې ورځې په تېرېدو په افغانستان کې امنیتي حالت ترینګلی کېږي. افغان پوځي کارپوهان په دې باور دي چې په افغانستان کې د نړیوالو دیار لسکلن پوځي ماموریت ګټور نه و. په ورته وخت کې د ملي دفاع وزارت چارواکي وایي د پوځ د پیاوړتیا لپاره یې اوږدمهاله پلانونه او پروګرامونه جوړ کړي دي. دوی وایي چې له هیواد څخه په خپلواکه توګه د دفاع لپاره د پوځ د استخباراتو، انجینیرۍ او هوایي ځواک په پیاوړي کولو جدي کار روان دی. پوځي کارپوهان هم په دې باور دي چې د پوځ د پیاوړي کولو لپاره افغاني طرح او پروګرامونه ګټور تمامېدای شي. افغان امنیتي ځواکونه په ځانګړي ډول د افغانستان ملي اردو د ټول هیواد امنیتي چارې پر غاړه لري. ناټو د قاطع ملاتړ د ماموریت په پیلولو سره د افغان پوځ د سنبالولو، سلام مشورې او روزنې هڅې پیل کړي. خو پوښتنه دا ده چې آیا د افغانستان دولت په تیره بیا د دفاع وزارت د ځواکونو د پیاوړتیا لپاره څه ډول اوږدمهاله پروګرامونه لري؟ د ملي دفاع وزارت چارواکي وایي چې دوی په بیلابیلو برخو کې د پوځ د پیاوړتیا لپاره مهمې تګلارې لري چې په عملي کېدو به یې افغان ځواکونه په خپلواکه توګه د هیواد څخه د دفاع وړتیا پیدا کړي.
سلاند انجینری په برخه کې مونږ ډیر فشار اچولې دي چې مونږ هغه حتی ورسیږو څومره چې تقاضا ده یا د کشف استخبارات په برخه کې مونږ فشار اچولې دي چې مدرن وسایل په لاس ته راوړو او په دې برخه کې روزلي افسران وروزو او د دې لپاره مونږ ډیر کار پیل کړی دی او د دې تر څنګ د هوایي قواو لپاره مونږ په ډیر شمیر باندې پیلوټان تخنیکران کشافان بهرنیو هیوادونو ته لیږلي دي لکه اماراتو ته امریکا متحده ایالاتو ته انګلستان د ملي دفاع وزارت چارواکي وایي چې په پرمختللو وسلو او جنګي وسایلو د افغان پوځ د سنبالولو لپاره جدي کار روان دی تدشید په برخه کې مونږ هغه وسلې چې لرو هغه د هغې لومړی زمونږ لومړی دنده دا ده چې هغه سمې وساتو او په دویمه مرحله کې هغه برخه چې زمونږ کمزوري ده مونږ کوښښ کوو چې هغه برخې ته اکمال کړو تکمیل کړو مونږ د نړیوالو سره د نړیوالو ټولنې سره په دې حقله باندې مشخصې خبرې روانې دي غوښتنې مو دي چې مونږ هوایي پوځ په هر شکل چې کیږي څنګه چې د هیواد ارزو ده د خلکو ارزو ده په هماغه شکل سنبال کړو ځینې کارپوهان په دې باور دي چې افغان پوځ په راتلونکي باید په نړیوالو مرستو متکي نه وي او په کار ده چې افغان دولت په دې برخه کې په خپله لاس په کار شي ما باید ستراتیژی بسیار خوبی داشته باشیم ستراتیژی که مطابق به شرایط امروزی ماست ما باید دکترین نظامی داشته باشیم و ما باید به خاطر ستراتیژی و به خاطر دکترین نظامی خود افراد با تربیه داشته باشیم این پلان مربوط ما هست ما نباید فکر کنیم که پلان را برای ما امریکا جور کنه برای ما خارجی ها جور کنه خود ما نیاز خود و مکلفت های خود خود ما میفهمیم ضرورت های خود خود ما میفهمیم وستر دیر افغانان په خپل پوزونو په ځانګړي توګه په ملي وردو باوري شوی دي او فکر کوي چې پاوز کولای شي د دوی راتلونکي خوندي کړي باید بنیاد په هرات کې هم هغه کسانو ته دا اورېدو ځانګړی عالي ویشي چې دا اورېدو له هیڅ څخه بې برخې دي باید بنیاد د سټارکی بنیاد په همکارۍ دا بهیر له کابله پیل او وروسته هرات ته وغځاوه د باید بنیاد مسؤلین وایي دا اورېدو د آلو ویشل به د دغو کسانو په ژوند کې یو ډول نوی او مثبت بدلون رامنځته کړي د اورېدو د دې ځانګړو آلو ویش به د دې لامل شي چې ډیر هغه کسان د اورېدو هیڅ پیدا کړي چې ترې بې برخې دي دا پروسه سمو د وړاندې په کابل کې د باید بنیاد لخوا پیل شوې وه د باید بنیاد رئیس ټینګار کړی و چې له دې پروګرام څخه یې موخه له هغه کسانو سره مرسته ده چې په محرومیت کې ژوند کوي په هرات کې یو ډاکټر چې د کڼو د درملنې چارې پر مخ وړي وایي په پام کې ده چې لومړی په دې برخه کې د ټولو هغه ناروغانو درملنه وشي چې له دې ستونزو سره مخامخ دي او وروسته به ورته د اورېدو ځانګړې آلې وویشل شي کابل ته جا آمدیم به خاطر از اینکه همین مرحله اول از یا فیز اول از تمام شوه آماده شوه به اینکه بر از اینا فوم گوش تطبیق میشه و سایز گوش از اونا نظر به فوم گرفته میشه بعد تابو سایزی که وجود داره سایزی که بر از اینا گرفته میشه اینا پس دوباره کشیده میشه بعد از مدت با همدې وخت کې په هرات کې د کڼو د یو خوانزي مدیر وای دا په تیرو څو کلونو کې د کڼو لپاره یو بی ساری اقدام دی بنیاد محترم بیات یک پروګرامی در سطح افغانستان شروع کرده بود که برای تعدادی از ناشنوایان که قابلیت شنوایی چند فیصد داشته باشند اونها بعد از اینکه شنوایی سنجی میکنن بعد قالب گیری میکنن و سمک جور میکنن و اگر تعدادی قابلیت عملیات جراحی داشته باشن اونها رو یا به داخل افغانستان یا به کدام کشور دیگه میبرن با هزینه خود و عملیات میکنن په ورته وخت کې په هرات کې د یو شمیر کڼو د کورنۍ وغړي وایي د اقتصادي ستونزو له امله په تیرو څو کلونو کې نه دي توانیدلی چې د خپلو دغه ناروغانو درملنه وکړي که شاګرد مې مکتب هم هستم فقط ما با شنیدین که بزینا ما سمک داده شه که بشنو حالا حد چهار تار بیاوردیم که امید به خدا که همی سمک های کاره بشه که بشنو هم یک مشکل از این هر چی مال خیلی بینن کم چه سال پروسی را این داختن بگه برن بچه ها رسه کمک بشه باز خانم ده بچه ها میفهم که طبقه دارم مستضعفی هم
سټارکی یو امریکایی بنسټ دی چې تر اوسه یې د نړۍ له سلو په ډیرو هیوادونو کې د کڼو سره مرسته کړې ده. باید بنیاد چې له یوې لسیزې ډیره موده په بیلابیلو برخو کې له خلکو سره مرسته کوي، غواړي په خپلو مرستو سره په هیواد کې د مرستې فرهنګ بنسټیز کړي. دا هم په هرات ولایت کې د باید بنیاد لخوا د اوریدو د الو د ویش په اړه رپورټ و. تر لږ ځنډ وروسته به د پاریس د برید په ترڅ کې چې په هغې کې 12 کسان وژل شوي دي او ترهګریز برید و، تر څنګ نور بهرني خبرونه هم را شامل کړو، خو تر هغې مخکې یوه لنډه دمه اخلو. بیا هم ښه راغلاست. د سوداګرۍ اوسنی وزارت چارواکي وایي د هند حکومت غواړي په افغانستان کې د نساجۍ په برخه کې پانګونه وکړي. د دغه وزارت چارواکي زیاتوي چې له افغانستان سره د نساجۍ په برخه کې د هند مرسته کولی شي افغانستان د منسوجاتو په صادرونکي هیواد بدل کړي. په کابل کې د هند سفیر وایي هیواد به له افغان پانګوالو سره په ګډه په افغانستان کې د نساجۍ د صنعت د بیا فعالولو لپاره پانګونه وکړي. نور حال یې د اسلام حجاب په رپورټ کې. د سوداګرۍ او صنایعو وزارت سرپرست مزمل شینواری وایي د هندوستان د نساجۍ وزارت هڅه کوي په افغانستان کې د نساجۍ د له منځه تللي صنعت په برخه کې له افغان پانګوالو سره په ګډه پانګونه وکړي. په همدې موخه هند د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو له وزارت سره یو هوکړه لیک لاسلیک کړ. د سوداګرۍ وزارت چارواکي وایي د افغانستان حکومت په دې برخه کې په پراخه پیمانه اومه مواد او نور کاري ظرفیتونه لري او په پلان کې ده چې د افغانستان خصوصي سکتور په دې برخه کې پانګونه ته وهڅوي. تخنیکی مرستې کوي ترڅو د افغانستان د نساجي بخش بهتري پیدا کړي. د هغې تر څنګه په تخنیکي مسایلو کې چې څنګه موږ کولی شو چې په نساجي برخه کې د افغانستان تولید ډیر زیات شي. هند سفیر وایي هیواد یې له افغانستان سره د نساجۍ د بیا فعالولو لپاره د ظرفیتونو د لوړولو او د نوې ټکنالوژۍ د رواجولو کې همکاري ته دوام ورکوي. په افغانستان کې د نساجۍ په برخه کې ښه ظرفیتونه شته او د هند حکومت په هڅه هغه لیوالتیا چې له افغانستان سره یې لري دغه پروګرام ته به دوام ورکړي. د سوداګرۍ وزارت د معلوماتو له مخې دمګړۍ په افغانستان کې د نساجۍ صنعت په ټپه ولاړ دی. په دې برخه کې د هند هیواد مرسته کولی شي چې هم د افغانستان د نساجۍ اړتیا پوره کړي او هم به افغانستان نورو هیوادونو ته صادرات وکړي. ګران لیدونکو، تر لږ ځنډ وروسته په خبري ساعت کې څو سپورتي خبرونه هم را شامل وو. ملتیا مو وکړي. د اولمپیک ملي کمیټې له کرکټ بورډ سره همکاري کوي. د اولمپیک ملي کمیټې رئیس فهیم هاشمی د افغانستان د کرکټ بورډ له اجرایي رئیس سره د کتنې په ترڅ کې د دې مطلب په څرګندولو سره زیاته کړه چې د کرکټ د پخوانیو کړنو ستاینه باید وشي او د کرکټ راتلونکي ته هم خوشبین دی. په هغه ناسته کې چې د رسنیو په غیاب کې جوړه شوې وه، د چارواکو په وینا د دوو بنسټونو په دوه اړخیزه همکارۍ څرخېده او دواړو د همکاریو ژمنه وکړه. له بلې خوا د کرکټ بورډ اجرایه رئیس د 2015 میلادي کال د نړیوال جام سیالیو کې د ملي لوبډلې د چمتووالي خبر ورکړ او ویل چې ډېرې سترې بریاوې پر مخ کې دي او د هیواد لپاره به د دغو بریاوو ترلاسه کولو په برخه کې ملي لوبډله پوره هڅې وکړي. د افغانستان د سپورت او بدني روزنې ریاست دوو مسؤلینو مروان مین او اعظم کوهی په داسې حال کې د آسیا د تخنیکي او علمي تحقیقاتو د کمیټې وزنه غړیتوب ترلاسه کړ چې فضل کریم ترکمن په قطر کې د افغانستان د وزنه بردارۍ څلورم مقام ترلاسه کړی. د آسیا د رهبرۍ هیئت ټاکنې او د وزن پورته کولو فیډریشن کمیټې چې د 9 آسیایي هیوادونو په ګډون په قطر کې د دوحه په ښار کې جوړې شوې وې. مروان مین د وزنی د فیډراسیون رئیس او اعظم کوهی د افغانستان استازیتوب کاوه. له بلې خوا فضل کریم ترکمن د افغانستان د وزن پورته کولو ملي ټیم غړي چې د محمد مصطفی کارمن سره دویمه دي تللي او ورسره ملتیا کولو وتوانې چې د قطر جام په سیالیو کې په 90 کیلوګرام وزن کې څلورم مقام خپل کړي. د وزن پورته کولو د اولمپیک یوه څانګه ده چې په افغانستان کې هم ډیر مینوال لري چې په وروستیو کلونو کې د ښځو نارینه او په ګډون ملي ټیمونه هم جوړ کړي دي.
اوس هم د هوا حالات. سبا پنجشنبه د افغانستان لپاره یوه لمرینه ورځ ده. په کابل کې لمر د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټه 1، هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 23 ټیټه 15، مزار شریف لمر د تودوخې لوړه درجه 40 ټیټه 9، جلال آباد لمر د تودوخې لوړه درجه 21 ټیټه 6، کندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 21 ټیټه 6، او غزنی هم لمر د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټه 1. د آریانا ګران لیدونکو، د دې مهال خبرونه په همدې ځای پای ته رسو. ته لږ ځنډ وروسته خبرونه په آریانا نیوز کې دوام لري. ستاسو ملتیا غواړم.